السلام علیکم and welcome back to lecture number 19 دا lecture number 19 کې بیا ځلې بیا خبرې کوو د noun د قسمونو برکه چمته نه ویلي وو چې نن یو نو پنځه ته نه ویلو شپږانه با چې کنه material noun دی ته چې په یو material noun څنګه noun وي نو the names of substances from which other things are made are called material nouns هغه شیونه substances هغه شیونه چې کومه نور شیونه جوړیږي د څه شیونو لدې مونږ یو د شیونو نومونه مونږ یو material noun دی لکه gold ویل شي سره ځانو سو ځارونه نور اندر شیونه جوړیږي for example کاته سوچ کې rings وتی جوړیږي اندا شنت earrings والے وغیرہ تنه جوړیږي و چې کنه لرګینا ویل شي لرګینا نور اندر شیونه جوړیږي دروازې کړکۍ وغیرہ ربر نه اندر شیونه جوړیږي تیرونه وغیرہ iron چې کنه وسن ویل شي وسن نه دروازې وغیرہ تیرونه شي جوړیږي کنه compound noun شي نو nouns made by joining two or more words are called compound noun کله چې دوا یا د ونه زیات ټکی مونږ یو کو و یو noun ته نه جوړ شي یو ټکی ته نه جوړ شي هغه نو ماوی دی وشینو دا موږ یو compound noun دی یو compound اصل ویل شي دی ونه زیات شي نو چې کله دی ونه زیات شي نو یو شي دا compound ویل شي نو دا ټیم په compound noun سکیم د موږ ونه زیات ټکی جمع شوی یو noun جوړ کړی دا compound noun یو لکه کلاس روم نو کلاس زون لا یو ټکی راوي روم چې کوم دی زون لا یو ټکی راوي دا ونه یو شی یو compound noun جوړ کړی فوتبال نو فوت ویل شي په خیله او بال ویل شي الریډي بال نه دواره فکر ورسا و دوونه سره کنیکشن شي و دوونه نو ټکی جوړ شوی راځي فوتبال نو دا یو compound noun دی tooth brush tooth ویل شي غوښ نه او برش خالري ته په جانو دا نه یو ټکی جوړ شوی سنگل نو دا compound noun دی hyphenated noun چې ویل شي نو noun that are made by joining two or more words with a hyphen کله چې یو د ونه زیات دوا یا د ونه زیات ټکی سره جمع شي د وشي په مدد سره دغ دا ویل شي hyphen په punctuation mark دي ان شاء الله بیا یو د دغ نشون په مدد سره چې کله دوا یا د ونه زیات ټکی جمع شي و یو نو ایت کای جوړ کینو دلته موږ یو hyphenated noun ته یو hyphenated noun څه ته وایي چې په دا کې د hyphen استعمال شوی د ماده سره جوړ شوی لکه څنګه لکه کو ورکر نو یو ټکی کور یو بل ټکی ورکر نو کو ورکر ویل شي هغه ملازم لا کور کاون کې چې تاسو په یوزي کې کور کوي ها father in law نو father یو ټکی را ان بل ټکی را ولا بل ټکی نو father in law ویل شي خرلا نو دا یو داسې ټکی راځي چې دا د hyphen ماده سره د نون سره د دریو ټکو نه جوړ شوی یو noun دی نو hyphenated noun ته وایي mother in law نو mother یو ټکی را ان بل ټکی را ولا بل ټکی نو mother in law ویل شي خو خلا نو دا یو سنگل ټکی راځي چې جوړ شوی راځي د دریو ټکو نه یو سنگل noun چې دریو ټکو نه جوړ شوی راځي د دریو ټکو د hyphen ماده ته یو شی دی دا موږ ته یو hyphenated noun دی دې چې په دې ان شاء الله ملي ویډیو په نیکسټ لیکچر کې تر هغه پورې الله پامان